څوک د غریب سړي خپل نشته په دنیا کې، امیر سړي ته خپل پردی ورو ورو ښه کېږي. او ځکه خوشحال یم نور زمان بیدار ملګرو، ځکه خوشحال یم نور زمان بیدار ملګرو، د زړه پرهار مې پرونه ورو ورو ښه کېږي. ډېر زبردست. چې ګرځمه را ګرځمه اکثر په دغه لاره، چې ګرځمه را ګرځمه اکثر په دغه لاره، تیریږي کله کله مې دلبر په دغه لاره. او دا ځکه خو د عشق د ګډ وډو نه یریږم، دا ځکه خو د عشق د ګډ وډو نه یریږم، ما ډېره مونده کړی د سفر په دغه لاره. او زما تڼاو کو پښو ته خو بیخي چې حیران نسې، زما تڼاو کو پښو ته خو بیخي چې حیران نسې، زه وایم چې مشلی مې جګر په دغه لاره. او لنډون د دغې لارې مې مقصد د ژوندون نه دی، سحر په دغه لاره، مازدیګر په دغه لاره. دا د موږ ورور نور زمان همدرد ورور افتاب کرنخیل ورور نه خواست کو بخښنه برته کو. زه چونکې دلته نه وایه دا ملګري پیژن نام چې که غلطي راتله راجو جلي دا ملګرو ته مخ ور بسم الله الرحمن الرحیم. اول خود ټولو بالول صاحب، فلکناز صاحب، ساغر صاحب، عدل صاحب، وحید صاحب، توراب صاحب ټولو شکریه ادا کوم. هغې نه بعد به درته زه چو مات ګوټ شعرونه پیش کړو غزل نه مخکې. چې زه یې مونده کړم. وایي چې زما مذهب زما ایمان باندې تهمت لګوي، زما مذهب زما ایمان باندې تهمت لګوي، کافر لګیا د مسلمان باندې تهمت لګوي. زما مذهب زما ایمان باندې تهمت لګوي، کافر لګیا د مسلمان باندې تهمت لګوي. او ما ته طالب وای دهشتګرد وای خدایش ته څه سوای، ما ته طالب وای دهشتګرد وای خدایش ته څه سوای، زما په ملک زما په ځان باندې تهمت لګوي. او زه چې د امن کیسې کړم ما ته کمزوری وای، زه چې د امن کیسې کړم ما ته کمزوری وای، زما د امن پاره لیکلي عنوان باندې تهمت لګوي. او مونږ په خپلو کې نفرت څخه اوزګاره نه یو، مونږ په خپلو کې نفرت څخه اوزګاره نه یو، اغیار زمونږ هر قدردان باندې تهمت لګوي. او مونږ په خپلو کې نفرت څخه اوزګاره نه یو، اغیار زمونږ هر قدردان باندې تهمت لګوي. او زه کرنخیل افتاب مسلم ته اتفاق غواړم، زه کرنخیل افتاب مسلم ته اتفاق غواړم، ځکه دشمن مې په زبان باندې تهمت لګوي. او اوس به درته یو جي غزل پیش کړم داسې وړوکی غوندې کمانده خو مې کوم. وای چې خار کې لیونو خلکو مزې وکړي، خار کې لیونو خلکو مزې وکړي، ټول عمر ځان سره نارې وکړي. خار کې لیونو خلکو مزې وکړي، ټول عمر ځان سره نارې وکړي. او نه د چا غیبت نه صفت وکړو، نه د چا غیبت نه صفت وکړو، نه چاته دعا نه خیرې وکړې. او وږي تږي شپه ور باندې تېره شي، وږي تږي شپه ور باندې تېره شي، نه زړه نه چا نه زړه بد نه ګیلې وکړې. او خوار شلو خیاران خلق په دې دنیا،
خوار شلو خیاران خلق په دې دنیا ټول عمر رزق اندېښنې وکړي او بالول سی یو شعر د چې هغه مرور ګرځي تر لا پورې هغه مرور ګرځي تر لا پورې ما ور باندې 100 زله جرګې وکړي او هغه مرور ګرځي تر لا پورې ما ور باندې 100 زله جرګې وکړي او خوشحال کړو منصف کای رضا نکړلو خوشحال کړو منصف کای رضا نکړلو دا یو سو خبرې خوږې وکړې او خپل نګړو جانان په هر څه تیرې کړو خپل نګړو جانان په هر څه تیرې کړو هسې مو جهان سره لنجې وکړې خپل نګړو جانان په هر څه تیرې کړو هسې مو جهان سره لنجې وکړې او داسې دروغجن باندې مین یم زه داسې دروغجن باندې مین یم زه تل یې په دې سپینې خولې وعدې وکړې او بیا به کرنخیل افتاب بیمار وینن بیا به کرنخیل افتاب بیمار وینن بیا یې نن ترخې ترخې کیسې وکړې ډېره ډېره مننه جی چې غم چې دی وشي نه کړي هغو خوندونه واخیستل ژوند نه خو والله چې لیونو خوندونه واخیستل دا محترم افتاب کرنخیل له موږ او تاسو سره خپل کوشلی کلام شریک کړلی له دې نه بعد اختر درځي چې راشي له تاسو سره خپل کلام شریک محترم اختر درځي بسم اللہ الرحمن الرحیم ټولو پہلا توراب صاحب ډیره مننه بالول صاحب ډیره مننه کو چې تاسو دومره تکلیف وکړ دلته رالو دو کاڼیو کې د غرونو کښې فلکناز صاحب عادل صاحب دا ټولو موږ ډېر شکر گزار یو چې موږ ته مو دومره ټایم راکړو وخت مو راکړو او موږ به څه مات ګوډ شعرونه تاسو ته پیش کړو ربعي ده راته ها د مینې وکړه بیا به لاړ شم راته ها د مینې وکړه بیا به لاړ شم ته واده د مینې وکړه بیا به لاړ شم او دروازه کې به ملنګ غوندې ولاړ یم همنوازي صاحب دروازه کې به ملنګ غوندې ولاړ یم ته خندا د مینې وکړه بیا به لاړ شم دروازه کې به ملنګ غوندې ولاړ یم ته خندا د مینې وکړه بیا به لاړ شم او واړه عمر مې په نن سبا کې تیر شو بهلول صاحب واړه عمر مې په نن سبا کې تیر شو یو کیسه د مینې وکړه بیا به لاړ شم او څه چې غواړې ما اختر درځي نه غواړه نن سودا د مینې وکړه بیا به لاړ شم غزل دی جی زړه ته صبر ورکوم خو صبرېدل نه کېږي زړګي ته صبر ورکوم خو صبرېدل نه کېږي موده شوه ډېره چې جانان سره لیدل نه کېږي زړګي ته صبر ورکوم خو صبرېدل نه کېږي موده شوه ډېره چې جانان سره لیدل نه کېږي او مدام چکرې جوړوم زه د جانان کلي ته مدام چکرې جوړوم زه د جانان کلي ته داسې حالاتو کې مجبور یم چې ورتلل نه کېږي او یو مو د کلی یو کوڅه کې سره اوسو که نه یو مو د کلی یو کوڅه کې سره اوسو که نه یوه کوڅه کې سره اوسو خو موندل نه کېږي ښکلي خو ډېر دي ترېنه رنګ په رنګ دنیا ډکه ده فلکناز صاحب ښکلي خو ډېر دي ترېنه رنګ په رنګ دنیا ډکه ده خو د زړه مینه مې هېڅکله په چا بل نه کېږي ښکلي خو ډېر دي ترېنه رنګ په رنګ دنیا ډکه ده خو د زړه مینه مې هېڅکله په چا بل نه کېږي او یاران اختر درځي نه غواړي د خندا خبرې یاران اختر درځي نه غواړي د خندا خبرې داسې حالاتو کې هېڅکله خندېدل نه کېږي
یاران اختر درځي نه غواړي د خندا خبرې داسې حالاتو کې هیڅکله خندېدل نه کېږي. ډېره مننه تراب صاحب. یو بل درته होने क्लोज का मामूली होने से फारूक से गजल दा साहब जी कुलिया दा से दस्ता मिनो कुलिया दा से दस्ता मिने वसवसो सरा अदत शुम कुलिया दा से दस्ता मिने वसवसो सरा अदत शुम तेरा वमा पजान सख्त इस्ता गमो सरा अदत शुम. हम नवाजी साहब कुलिया दा से दस्ता मिने वसवसो सरा अदत शुम तेरा वमा पजान सख्त इस्ता गमो सरा अदत शुम. او تک نه راځې نو خیر دی دا څه نوې کیسه نه ده. تک نه راځې نو خیر دی دا څه نوې کیسه نه ده. انتظار کې دستا تل لارو کتو سره عادت شوم. او بهلول صاحب سترګې خامخا لګیا شي وروي باران د اوښکو سترګې خامخا لګیا شي وروي باران د اوښکو دا احسان دې په ما وکړو جړېدو سره عادت شوم. او زه له تا نه ګیلې نه کړم زه له تا نه ګیلې نه کړم آشنا که بې وفایې زه له تا نه ګیلې نه کړم آشنا که بې وفایې خو ناڅاپه خولې ته راشي اسویلو سره عادت شوم. او زه اختر درځي چې درشم بې دیده نه واپس راشم. عادل صاحب زه اختر درځي چې درشم بې دیده نه واپس راشم نا امیده دستا کلي نه راتلو سره عادت شوم. تراب صاحب ډېره مننه. ډېره مننه چې زړه مې له هغه چا د سرو شونډو شکرې غواړي زړه مې له هغه چا د سرو شونډو شکرې غواړي په تس دیدن چې څوک د اوښکو ملغلرې غواړي. او ساغر صاحب شعر ده چې هغه کمکله اوس په شنو بیرو خوله نه ورکوي هغه کمکله اوس په شنو بیرو خوله نه ورکوي هغه هوښیاره اوس د دنګو غرو ګرګورې غواړي. مننه چې هغه کمکله اوس په شنو بیرو خوله نه ورکوي هغه هوښیاره اوس د دنګو غرو ګرګورې غواړي. او همنوازي صاحب شعر ده چې زه د خپل زړه د مینتوب په مزاج نه پوهېږم زه د خپل زړه د مینتوب په مزاج نه پوهېږم جانان په خوله غواړي خو سترګې مرورې غواړي. زه د خپل زړه د مینتوب په مزاج نه پوهېږم جانان په خوله غواړي خو سترګې مرورې غواړي. او بالول صاحب شعر ده چې نن یې خبر که چې سبا رانه جرګې نه غواړي نن یې خبر که چې سبا رانه جرګې نه غواړي یاري د خولې خبرې نه دي سینې سترې غواړي. د خدای بخښلي عمر دراز مروت صاحب په دې کښلو شعرو سره بلاور مجبور وره نخواست کوم چې راشي موږ تاسو سره خپل شعر شریک کړي. ملګري تاړې ورته ووایي چې خوشحال شو. السلام علیکم ملګرو خوشحاله اوسئ. نام یې خو ماته نه دی خو ټول ستړي مه شي. دا یو شعر دی چې عنوان یې دی ناشکره د انسان. ناشکره د انسان الله ورکړي نعمتونه بېشماره دي علمه توبه د بدو نه کړي په ګناه کړي ګناهونه ناشکره د انسان. وی ږیره به یې سپینه دی به ناست وي سلیمې ته نن داسې زمانه ده ماشوم بچی لار څه نه خبر د ایراني ده نن داسې زمانه ده. ظالم وي هغه ډېر چې چاله ورکړي دولتونه ناشکره د انسان توبه د بدو نه کړي په ګناه کړي ګناهونه ناشکره د انسان. په ورځ د قیامت به یو خپل ځان پرې حیران ما داسې اورېدلي
په دغه سخته ورځ به عدالت کړي پاک سبحان ما داسې اورېدلي دا وخت به بیا را نشي که ډېر وکړو ارمانونه ناشکره د انسان توبه د بدو نه کړي په ګناه کړي ګناهونه ناشکره د انسان عمل نشته عمل د غم را هر سړی خبر دی مزې کوئ مزې اعلی باندې ډېر ګران دی محمد مو پیغمبر دی مزې کوئ مزې د وړاندې امتیانو بدلیدل به مخ رنګونه ناشکره د انسان توبه د بدو نه کړي په ګناه کړي ګناهونه ناشکره د انسان او افسوس افسوس ارمان موږ په نامه مسلمانان یو خپل ځان د سره شمارم بیا افسوس افسوس ارمان موږ په د مثل د شیطان یو خپل ځان د سره شمارم غزل کې درته زه بلاور خان کړم نصیحتونه ناشکره د انسان دغه سکړې مسلمان انداسې مکړه خطا کړی شیطان انداسې مکړه نن خو پروت تل مرخاتی خو غفلې او داسې خلک وي به ایمان انداسې مکړه د قیامت په ورځ بار څه درنه ایري عدالت به کړي سبحان انداسې مکړه او نن درکړی خدای اختیار د کړه چې څه کړي نن درکړی خدای اختیار د کړه چې څه کړي سوچ کوه دا دې تاوانه داسې مه کړه او دا وختونه دوباره نشته ناپویه دا وختونه دوباره نشته ناپویه او بیا به وکړي ډېر ارمان داسې مه کړه او فرشتو نه خدای درکړی چګ مقام دی فرشتو نه خدای درکړی چګ مقام دی که دې وپېژنه ځان داسې مه کړه او کوم بې بخته چې مې شعر پورې خندا کړي مکړوال بلاور خان انداسې مه کړه ستا عشق په جدایي کې مړې مړې اوښکې مې بهیږي غمونه دې یو زه یم مین زړه نه صبرېږي غمونه دې یو زه یم خوږې د ستا خبرې بېلتون له کومه راغی خوږې د ستا خبرې بېلتون له کومه راغی شو ډېر لرې په لرې بېلتون له کومه راغی جدا چې دوه یاران شي زړونه څنګه نه دردېږي غمونه دې یو زه یم مین زړه نه صبرېږي غمونه دې یو زه یم بس دا بلاور ورور چې د په شعر چې موږ تاسو ته سره نصیحت شریک کړلی او په کار داسې ده چې شاعر دا خو د معاشرې او د مځکې یو هغه خلک دي چې پوه خلک ورته ویل سي حساس خلک وي نو ظاهره خبره ده چې کوشلی شعر یې وویل ورته له دې نه بعد شیخ نجیب ورور چې راشي موږ تاسو سره خپل کلام شریک محترم نجیب ډېره مننه توراب صاحب بهرول صاحب خاص کر کې ډېره مننه چې موږ ته پرې ډېره غوټه خبره ده صدر صاحب اجازت ده ستا وعدې تریت شوې ځکه ژاړم ستا وعدې تریت شوې ځکه ژاړم او لاړې عیده تر بل عید شوې ځکه ژاړم زه منم چې انکارونه په یارۍ ستا وعدې تر عید شوې ځکه ژاړم لاړې عیده تر بل عید شوې ځکه ژاړم او زه منم چې انکارونه په یارۍ کې خامخایي په یارۍ کې خامخایي ته په خپله انکار تنقید شوې ځکه ژاړم او یاره خلکو ته بشر هغه خوانه یې یاره خلکو ته بشر هغه خوانه یې شیخ نجیب ته جوړ جدید شوې ځکه ژاړم واړه سترګې مې اشنا له سترګو زار شه د ځواني موسم د تل بهار بهار شه
واړه سترګې مې اشنا له سترګو زار شه د ځواني موسم د تل بهار بهار شه چې د موږ په بیلولو تل لګیا یې چې د موږ په بیلولو تل لګیا یې ای غمازه بل په ژبه د انګار شه د ځواني موسم د تل بهار بهار شه چې د کلي ماشومان په کاڼو ولي چې د کلي ماشومان په کاڼو ولي خدای ته سوال کړم ژوند د داسې خوار و زار شه د ځواني موسم یې تل بهار بهار شه واړه سترګې مې اشنا له سترګو زار شه په غمونو کې مې تیره زندګي شوه اوس خو راشه لږ زما د زړه قرار شه د ځواني موسم د تل بهار بهار شه او شیخ نجیب چې داسې سرې ګوتې مزې کړم سرې ګوتې مزې کړم رقیبان واړه په داسې رنج بیمار شه دا یوه بله رباعي ده بهلول صاحب چې ستا د لاسه مې که عمر ټول په غم وي که عمر ټول په غم وي ما به هم درته نیولی زړه محکم وي او هسې نه چې په رقیب مې بدل نه کړې زیړه یاره دا د ستا غاړې قسم وي کمې مال او کمې سر درته په کار وي تر هغې اډر کوه چې څو مې دم وي شیخ نجیب به یار هغه ورځ خوشحال وم چې مې لاس په لاس نیولی خپل صنم وي په لیونو سترګو دې ویشتلی په یو وار یم په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه په لیونو سترګو دې ویشتلی په یو وار یم په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه بهلول صاحب زړه مې نری نری دردېږي هر وخت ماشوم په شان جړېږي سپېره رقیب په خولې چې پرېښی خپل نګار یم په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه ساقیو جام د میو راکا دردمن وجود مې په نشا کا خوږه جانان غمو وهلی وار په وار یم په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه زه شیخ نجیب داسې مسکین شورم په چغو سر لکه یتیم شورم لشکي کرم را باندې وکړه خوار و زار یم په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه ډېره مننه جي په زړه باندې بیمار یم دیدن ته چیرې راشه چې خطا نه یم خو بیا هم څه خطا محسوسوم ستا چم ته چې درجم زړه کې څه غلا محسوسوم خطا نه یم خو بیا هم څه خطا محسوسوم ستا چم ته چې درځم زړه کې څه غلا محسوسوم په چل وي که په غلا وي په بوسې د سرپه نه کړم په چل وي که په غلا وي په بوسې د سرپه نه کړم نه غل راته جان ښکاري او نه غلا محسوسوم په چل وي که په غلا وي په بوسې د سرپه نه کړم نه غل راته جان ښکاري او نه غلا محسوسوم د تا په سر که چوک راته تڼېږي که پړه کېږي تنا محسوسوم نه برېښنا ډېره مننه تور عصمت نخواست کوم تور عصمت کې راشي زموږ او تاسو سره دی تور عصمت نام جان ته تور ورکړی ده ماشاءالله سر یې څه بچي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بیا چې څرنګه تاسو خوښ یئ روغ سړی وم شاعرۍ ته دې مجبور کړم روغ سړی وم شاعرۍ ته دې مجبور کړم هجر اور ته ور گزار دې بې قصور کړم روغ سړی وم شاعرۍ ته دې مجبور کړم هجر اور ته ور گزار دې بې قصور کړم که زه څومره مشهور شم پروا نشته که زه څومره مشهور شم پروا نشته دا کیدای نشي چې زه کله غرور کړم زه تور عصمت شاعر به تل داسې لوګېږم زه تور عصمت شاعر به تل داسې لوګېږم که څوک څه کړي شاعري به زه ضرور کړم
ورته یو غزل پیش کوم. لغمه د شاعر شوما شعرونه جوړوم، لغمه د شاعر شوما شعرونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. لغمه د شاعر شوما شعرونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. قلم مې وي په لاس کې اشنا ټوله شپه سوچو کې، قلم مې وي په لاس کې اشنا ټوله شپه سوچو کې یم. دستا په غم کې ناست یم تویزونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. خوږې غزلې لیکمه تل خوږو ملګرو ته، خوږې غزلې لیکمه تل خوږو ملګرو ته، هر مین یې اوري زخمی زړونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. په لار کې ورته ناست یم دیدن ته منتظر یم، په لار کې ورته ناست یم دیدن ته منتظر یم. سترګې مې کړې تورې سنگارونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. تو رسمت لیونه کېږم بېلتا وخت تېروی نشم، تو رسمت لیونه کېږم بېلتا وخت تېروی نشم. تا خواته درځمه څه چلونه جوړوم، په تورو هجر شپو کې زړه تارونه جوړوم. لغمه د شاعر شوما شعرونه جوړوم. یو غزل ببل عرض کوم چې دا ټولو دا خاص کر کې ملګرو مینو ملګرو دپاره ده. چې شی مین بیا د ژوندون په سرو لمبو تېرېږي، چې شی مین بیا د ژوندون په سرو لمبو تېرېږي، هر وخت جړا کړې په شیرین جانان یادو تېرېږي. چې شی مین بیا د ژوندون په سرو لمبو تېرېږي، هر وخت جړا کړې په شیرین جانان یادو تېرېږي. شپه ورځ دی یو کیسه وي چې دلبر مې څه شو، شپه ورځ دی یو کیسه وي چې دلبر مې څه شو. څنګه به اوسي هر ساعت دی په غمو تېرېږي، هر وخت جړا کړې په شیرین جانان یادو تېرېږي. خوږ جانان دی بیا په سترګو کې غړېږي مدام، خوږ جانان دی بیا په سترګو کې غړېږي مدام. هر یو منټ دی ښکلي یار په صفتو تېرېږي، هر وخت جړا کړې په شیرین جانان یادو تېرېږي. په زړه رنځور شي بیا له خپله حاله نه یې خبر، په زړه رنځور شي بیا له خپله حاله نه یې خبر. په کټ کې ناستې ټوله شپه بیا په سلګو تېرېږي، هر وخت جړا کړې په شیرین جانان یادو تېرېږي. زه تور اسمت چې نن شاعر شم دا دې ستا غمونه، زه تور اسمت چې نن شاعر شم دا دې ستا غمونه. ستا له لاسه مې ژوندون په سرو لمبو تېرېږي، چې شی مین بیا د ژوندون په سرو غرو تېرېږي. ډېره ډېره مننه، شکریه. دا محترم عصمت بھائی چې خدای ستا چې بتا ته هم زما نه ډېرې خوښې شي، خدای ستا چې بتا ته هم له ما نه ډېرې خوښې شي. تا که په د خپلو سترګو خپلې سترګې ولیدې، خدای ستا چې بتا ته هم له ما نه ډېرې خوښې شي، تا که په دې خپلو سترګو خپلې سترګې ولیدې. محترم نظم خیل ورونه خواست کوم چې راشي تاسو سره خپل کلام شریک کړي. بچه خپل پناز ناسته یو دود غزل ویلو چیرې اول به زه د ټولو مېلمنو ډېره شکریه ادا کړم چې مونږ ته یې دومره ټایم راکړو، او بیا دا کوم چې موږ دا
تماشای راغلي ده دو ډېر شکر ګزار یو چې د هغه سره ډېر شوق لري شاعري سره. هغه نه بعد اختر درته ډېر شکر ګزار چې زه غټ محفل دعوت ما ته راکړو. تاسو په خدمت کې به زه یو څو شعرونه پیش کړم. یو رباعي ده. سترګې که پټې کړم زه یار زما ته بیا لید شي. سترګې که پټې کړم زه یار زما ته بیا لید شي. دا دروغ نه وایم زه ما ته پر اختیا لید شي. سترګې چې پټې کړي څوک هغه به بیا څه وویني. سترګې چې پټې کړي څوک هغه به بیا څه وویني. خو ما عجیبه سترګو ته بیا هم ښه صفا لید شي. یو سړي ویل زه غړوم سترګې خو یار نه وینم. یو سړي ویل زه غړوم سترګې خو یار نه وینم. تا ته په پټو سترګو څنګه خپل اشنا لیده شي. سترګې کړم پټې زه اکثر چې کله یار وینم. سترګې کړم پټې زه اکثر چې کله یار وینم. یار مې هر چا ته وایي ما ته نابینا لیده شي. اچھا نقاب کې یو ځل نه که سل ځله مخ پټ کړي رانه. نقاب کې یو ځل نه که سل ځله مخ پټ کړي رانه. بڼه د سترګو به یې ما ته خامخا لیده شي. په آخري کې د بهلول صاحب وایي چې ویلی یې رهبار ته چې په پټو سترګو ما دیدن کړي. ویلی یې رهبار ته چې په پټو سترګو ما دیدن کړي. دا نظم خیل شاعر سړی ډېر عجوبه لیده شي. هغه نه بعد یو غزل ده. که سوي اسویلي کړي زړه مې ګرم خو نه ده. که سوي اسویلي کړي زړه مې ګرم خو نه ده. ما یې زغملی کني ظلم یې څه زغم خو نه ده. اول نادان و ماویل خیر دی که ظلمونه کوي. اول نادان و ماویل خیر دی که ظلمونه کوي. اوس خو پوهېږي په هر څه باندې څه کم خو نه ده. جهان له شرمه کله کله مې هم خواته راشي. جهان له شرمه کله کله مې هم خواته راشي. کني پوهېږم چې په زړه را سره سم خو نه ده. ټوله شپه جاړم ټول بدن زما په اوښ کلون شي. ټوله شپه جاړم ټول بدن زما په اوښ کلون شي. سهار په سوچ کې یم چې دا مې سترګو نم خو نه ده. عمر د خوار ورپسې تیر کړو نظم خیل شاعره. عمر د خوار ورپسې تیر کړو نظم خیل شاعره. اوس که د خپل شي جانان دا یې څه کرم خو نه ده. ډېره مننه. ډېر ښه دا نظم خیل ورور چې کښلي ورته هر سحر په ناز ګوري. کښلي ورته هر سحر په ناز ګوري. شوخې آینې دي چې ماتېږي نه. چې کښلي ورته هر سحر په نیاز ګوري. شوخې آینې دي چې ماتېږي نه. صفدر مجبور ورنه خواست کوم چې له موږ تاسو سره خپل کلام شریک محترم مجبور سے پپریر دیو تو ګورا. السلام علیکم. ډیره مننه تراب صاحب اور سره د بلول صاحب او ما جنان او صنم او په ما ډیر ګران فلکناز مروت صاحب جی خبردار دی چې عادل صاحب ناس دا
هغه ډیره شکریہ ادا کوم چې دلته راغلی د موږ ته ټایم را ده. وحید صاحب ډیره شکریہ ادا کوم. هغې نه بعد صغر صاحب خو داسې دی چې بالکل ما نه داسې الفاظ نشته چې زه یې ادا کړم. نوره چې چوره ورسره ملګري راغلي دي هغو واړو شکریہ ادا کوم. لہذا زه به بلول صاحب یو 2 منټه تاسو اخلم، ټایم کم ده خو داسې دی چې فلک ناز صاحب په ما لکه ډېر ګران ده دی چې شک نشته تاسې پلش نه کوم دا رښتیا په ما ګران ده. ټیک ده که نه؟ او بله دا دی چې دا چې زه څه وم که نه دا فلک ناز صاحب ته او چې دیر نه خفه نه شي. څوک به مین وي او که نه در باندې، څوک به مین وي او که نه در باندې، زه خو مین شم یاره ښه در باندې. څوک به مین وي او که نه در باندې، زه خو مین شم یاره ښه در باندې. ځواني مې وخوړله ستا غمونو، ځواني مې وخوړله ستا غمونو، وایه قربان کړم نوره څه در باندې. او فلک ناز صاحب شعر ده چې ځان سره پنډې سپیلني ګرځوه، ځان سره پنډې سپیلني ګرځوه، وینم نظر دلته کږه در باندې. او نه جی دا فلک ناز دی. او چیرته چې تا خفه خفه وینم، چیرته چې تا خفه خفه وینم، خوږېږي ډېر بیا زما زړه در باندې. او بلول صاحب مقطع ده مجبور سوا په چا اعتبار مه کوه، مجبور سوا په چا اعتبار مه کوه، دې ځای کې ټول خلک دي مړه در باندې. اچھا دا جی یو بل هم د فلک ناز صاحب په خدمت کې پیش کوم. او که بې درته و بیا خو بیا لا ډېر احساني. داسې مې زر میانومه په ځان، داسې مې زر میانومه په ځان، دومره سنګار خو جوړومه په ځان. داسې مې زر میانومه په ځان، دومره سنګار خو لګومه په ځان. بیا به هر وخت در پسې ګرځمه، بیا به هر وخت در پسې ګرځمه، رنګونه داسې جوړومه په ځان، دومره سنګار خو لګومه په ځان. او کیسه خو ستا او د زما وخت کولیا، کیسه خو ستا او د زما وخت کولیا، دلته هر څوک خو خبرومه په ځان. او بلول صاحب شعر ده دا وخت به تیر شي بیا ارمان به کوې، دا وخت به تیر شي بیا ارمان به کوې، نظر د خلکو ماتومه په ځان. او شعر د تراب صاحب نه مقطع دی، مقطع د تراب صاحب چې منم ډېر پړي پرې کوي در پسې، منم ډېر پړي پرې کوي در پسې، مجبور هغو کې حسابومه په ځان. جی تاسو ډېره مننه. خو بهرحال دا ماته یو فرمیش کېږي لوټ غوندې که تاسو اجازت وي بلول صاحب خو حاله دی که جی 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 اچھا جی پیر صاحب دا ما پیر دا که د زه ډېر قدر کوم لکه چې تیر د حسن بخشو ز اوس پھلې خرڅوه، بلبلې خرڅوه پیره بلبلې خرڅوه، چې تیر د حسن بخشو ز اوس پھلې خرڅوه، بلبلې خرڅوه پیره بلبلې خرڅوه، هر چا به ګرځولې هر چا به وخوړلې،
پشان لکه سرو زرو ډېر ګران به خرڅېدلې ډېر ګران به خرڅېدلې بل کار چې کوی نشې بېدی بھلې خرڅوه بلبلې خرڅوه پیره بلبلې خرڅوه ډېر ډېر پرې نازېدې به ما خواته نه راتلې به رقیب دې خوړې شونډې مانا یو منټ رقیب دې خوړې شونډې ماته غوسه کې دی به ماته غوسه کې دی به اوس کور په کور نرې وها چپلې خرڅوه بلبلې خرڅوه پیره بلبلې خرڅوه چې تیر د حسن وخشو زوس پلې خرڅوه بلبلې خرڅوه پیره بلبلې خرڅوه اوس نه په کاروم دی نه یار زه جوړوم دی زه خپله مرضي کړه زه خپله مرضي کړه زه نه یوه منم دی زه نه یوه منم دی اوس غوړې مجبور نه زه بوتلې خرڅوه بلبلې خرڅوه شیخه بلبلې خرڅوه چې تیر د حسن وخشو زه اوس پلې خرڅوه بلبلې خرڅوه شیخه بلبلې خرڅوه جی ډېره مننه تراب صاحب او تاسو ډېره شکریه ادا کوم دا ښه ده چې هسې څوک وایي چې دا کوشلي سخاوت نه کوي هسې څوک وایي چې دا کوشلي سخاوت نه کوي داسې څوک شته چې د دې کوشلو محبت نه کوي منافقت کړي څوک رښتیا ته رښتیا ویلی نه سي کنی کوم کس ته چې د حسن تلاوت نه کوي مجبور صاحب زه وایم چې هر څه شی ماشاءالله صفا کړل که نه صفا خبرې وکړي تراب صاحب د موږ مکړوال ټي وي سپورټران چې کوم دي هغو نه مې ما دلته لیکلي وې خو لکه تا مخکې نه دي راغلي د مکړوال ټي وي سپورټران مثل خان پټوري صاحب او هغې نه بعد بل سپورټر چې کوم دی سخي مرجان سنجر خیل صاحب دا موږ ډېر غټ سپورټران دي د مکړوال ټي وي او شکر ده چې دو په حساب چې ډېره ښه روانه ده نوره چې ته خپله څرنګه ډېره ښه خبره ده هر څوک چې د څوره خدمت کوي پښتو ادب دپاره یا د معاشرې اصلاح دپاره بیا نن سبا خو د میډیا دور ده او زه وایم چې موږ له دې نه فایده واخلو د خپل علاقې مسایل د خپلو شاعرانو ملګرو اواز موږ تاسو مخ ته بونجو په دې وخت باندې سنگر اسماعیل خان ورور نه خواست کوم چې ډېره مننه تراب صاحب تاسو ډېره مننه بهلول صاحب تاسو په خدمت کې یو غزل پیش جی جی هسې خندا مکړه چې لاس د یاري نه راکوې هسې خندا مکړه چې لاس د یاري نه راکوې بے وفا سلا گزارونه تل په زړه راکوې بے وفا سلا گزارونه تل په زړه راکوې هسې خندا مکړه چې لاس د یاري نه راکوې هسې خندا مکړه چې لاس د یاري نه راکوې بے وفا سلا گزارونه تل په زړه راکوې بے وفا سلا گزارونه تل په زړه راکوې بیا د ورونه د هجران رواچول جولی ته
بیا د ورونه د هجران روا چول جولیتا بیا د ورونه د هجران روا چول جولیتا بیا د ورونه د هجران روا چول جولیتا او وایا ولې دا سزا مال پسرا کوي او وایا ولې دا سزا مال پسرا کوي بے وفا سلا گزارونه تل پزړه را کوي بے وفا سلا گزارونه تل پزړه را کوي سمرا سولونه او زری میں درته وکړې ګورا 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 داسې نه ترسه دغونه لا نور خرا کوي داسې نه ترسه دغونه لا نور خرا کوي بے وفا سلا گزارونه بیا پزړه را کوي بے وفا سلا گزارونه تل پزړه را کوي خلکو سرونه ترې قربان کړل هیڅ نه موندل څه خلکو سرونه ترې قربان کړل هیڅ نه موندل څه خلکو سرونه ترې قربان کړل هیڅ نه موندل څه خلکو سرونه ترې قربان کړل هیڅ نه موندل څه ته ورته تشه پخلو وای چې بخلو را کوي ته ورته تشه پخلو وای چې بخلو را کوي بے وفا سلا گزارونه تل پزړه را کوي بے وفا سلا گزارونه تل پزړه را کوي زه نور زمان بیدار ملنګ دیم ولاړ په ورکې زه نور زمان بیدار ملنګ دیم ولاړ په ورکې زه نور زمان بیدار ملنګ دیم ولاړ په ورکې زه نور زمان بیدار ملنګ دیم ولاړ په ورکې دستا د مینې وصال غواړم که ته راکوې دستا د مینې وصال غواړم که ته راکوې بې وفا سلا ګزارونه تل په زړه راکوې بې وفا سلا ګزارونه تل په زړه راکوې ډیر ښه چې لما نصا باسي او ما پس ټوپک ګرځوي لما نصا باسي او ما پس ټوپک ګرځوي دا خلک څه کوي هر چا پس ټوپک ګرځوي او د چا په سر چې ما د ټول کلي بدي کوله د چا په سر چې ما د ټول کلي بدي کوله چا راته ویل چې هغه تا پسې ټوپک ګرځوي او په مدرسو او جماعتو کې یې هم نه پرېږدوي د وخت یزید زما ملا پسې ټوپک ګرځوي لموږه استاد ده التا استاد راځي ښه په دې وخت باندې دلته چې د موږه میزبان ده او چا دا پروګرام د چا له برکته چې جوړ سلی ده ماشاءالله کوچلي کوچلي شاعران ملګري مو واورېدله بلکې دا ملګري په لایو باندې به اکثر ګوري د موږ توراب نیوز پیج نه هیله لرو چې هغه به یې هم خوښوي د موږه ګران میلمه او دلته چې د موږه میزبان ده کوربه هم نوازي صاحب نخواست کو چې خپل کوچلی کلام له موږ تاسو سره شریکي تاړی ورته وایي هم نوازي صاحب بسم الله الرحمن الرحیم جتا سو غونډ ټولو ډیره مننه نصیر تراب صاحب بهلول صاحب فلکنا صاحب عادل صاحب واحد صاحب رفیع الله صاحب اور خاص کر ما ګران ملګری حاجی عبدالقیوم خان المعروف صاغر صاحب دو ټولو مننه زه کوم او د خپلو ټولو ملګرو که نه چې دو مقصد از د مکړوال ټي وي سره تعاون کوي دا انشاءالله رمان دمان ده اچھا زه به جي څو شعرونه درته ووایم که نه
دا مینو ته آرام ضرورت نشتا دا مینو ته آرام ضرورت نشتا دا غمونو اختتام ضرورت نشتا پتنگان وړ چې شمع په طواف دي پتنگان وړ چې شمع په طواف دي رضی خپل څه پیغام ضرورت نشتا ما پتنگان وړ چې شمع په طواف دي رضی خپل څه پیغام ضرورت نشتا ما خو عشق روزانه ولې د جانانا ما خو عشق روزانه ولې د جانانا ستا د سرو شونډو تام ضرورت نشتا کار هغه وي چې خپل په وخت وشي کار هغه وي چې خپل په وخت وشي دا بې وخته خو قیام ضرورت نشتا چې ستا دومره احسانونه فراموش کړي داسې خلق احترام ضرورت نشتا سکی جان په کتلو د خمار کړل دارندانو ته د جام ضرورت نشتا چې مخلص در سره نوي هم نوازي بے ضمیره ته سلام ضرورت نشتا جی وایه کنه مخامخ میں دا جنان دے نور سے ندی مخامخ میں دا جنان دے نور سے ندی ما جدا لزان ازان دے نور سے ندی مخامخ میں دا جنان دے نور سے ندی ما جدا لزان ازان دے نور سے ندی چې محفل ته میرا غله زړګي سر دی چې محفل ته میرا غله زړګي سر دی دا ډیر په ما احسان دے نور سے ندی ما جدا لزان ازان دے نور سے ندی په زیر زیر به ورته څرنګه زه ګورم په زیر زیر به ورته څرنګه زه ګورم نازنین دې په مګران دې نور سے ندی ما جدا لزان ازان دې نور سے ندی په زیر زیر به ورته څرنګه زه ګورم په زیر زیر به ورته څرنګه زه ګورم نازنین دې په مګران دې نور سے ندی ما جدا لزان ازان دې نور سے ندی دا جنت جنت چې وای ورته خلق دا جنت جنت چې وای ورته خلق دستمین گلستان دې نور سے ندی ما جدا لزان ازان دې نور سے ندی څوک چې تمه د وفا لري له عمره څوک چې تمه د وفا لري له عمره هم نوازي تش ګمان د نور سے ندی ما جدا لزان ازان د نور سے څوک چې تمه د وفا لري له عمره څوک چې تمه د وفا لري له عمره هم نوازي تش ګمان د نور سے ندی ما جدا لزان ازان د نور سے ندی اجي تاسو غونډو ډیره شکریا زه دومره خوښ کنه انتها ډیر خوښ یم اچھا جی ډیره مننه ها چې شزړي خلک د یارانو لکه تاره باسي شزړي خلک د یارانو لکه تاره باسي ورک مینتوب سا ورک نام سړای لکاره باسي شزړي خلک د یارانو لکه تاره باسي ورک مینتوب سا ورک نام سړای لکاره باسي بلا مزه کوي د کښلو په مړوند خوبونه بلا مزه کوي د کښلو په مړوند خوبونه خو موږ ته نه دي پکار موږ له روزګاره باسي مننه له دې نه بعد د موږ د لکي مروت د یوې داسې کورنۍ یو غړی چې د فن په دنیا چې خدای پاک یو لوی مقام ورکړی ده او د موږ په مروتو خلکو باندې خصوصا بلکې لارې چې راتلونو چې چیرې به سړی تېرېدلی نو استاد به لاس ورته چې ګام ورتله استاد وټونه دې کړي دا ټکه څرنګه ویله نه زه خو موږ خو دې علاقې ته دا خلک روغواړي د ما مراد استاد الطاف چې یو ښه استاد ده د ما ذاتي استاد ده خواست ورنه کوم چې په ترنم باندې له موږ او تاسو سره غزل شریک بهلول صاحب غزل به دې ووایو دې نه پاس غزل خو موږ لکه موږ شاعري سته دي یا نور ولې سته دي خو به هر حال
ستا د یادونو سهارا ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا اشنا مې هر بیګا وعده کړې د سبا د راتلو اشنا مې هر بیګا وعده کړې د سبا د راتلو اشنا مې هر بیګا وعده کړې د سبا د راتلو اشنا مې هر بیګا وعده کړې د سبا د راتلو دا څومره ښکلې بهانه ده چې ژوندی مې ساتي دا څومره ښکلې بهانه ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا شوق دا وصال مې زړه کې نه پرېښو ترخه دا هجر شوق دا وصال مې زړه کې نه پرېږدی ترخه دا هجر شوق دا وصال مې زړه کې نه پرېږدی ترخه دا هجر شوق دا وصال مې زړه کې نه پرېږدی ترخه دا هجر میوه د صبر دې خوږه ده چې ژوندی مې ساتي میوه د صبر دې خوږه ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا دیدن د یار بکړم ضرور په غړولو سترګو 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 په ښکلي خدای مې بروسه ده چې ژوندی مې ساتي په ښکلي خدای مې بروسه ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا زه بالول مړ بالا پخوا وی دا فراق له درده زه بالول مړ بالا پخوا وی له فراق له درده زه بهلول مړ بالا پخوا وی د فراق له درده زه بهلول مړ بالا پخوا وی د فراق له درده ستا د وصال کړې واده ده چې ژوندی مې ساتي ستا د وصال کړې واده ده چې ژوندی مې ساتي پاتې مې دغه یوه اسره ده چې ژوندی مې ساتي ستا د یادونو سهارا ستا د یادونو سهارا ستا د یادونو سهارا مهرباني ډېر علاو ډېر ښه دا د استاد
د شبیر علي خان موږ ته یوه پاتې ملغلره استاد الطاف چې په ډېر کښلي باریکي انداز سره یې په ترنم باندې کلاسیکل غزل چې چاته ویل سي هغه یې راته وویله. ډېره مننه. د در صاحب یو دوه شعره چې خور مې شو جولۍ کې د ګلاب غوندې، خور مې شو جولۍ کې د ګلاب غوندې، داسې مې ګمان په جانان چیرته و. خور مې شو جولۍ کې د ګلاب غوندې، داسې مې ګمان په جانان چیرته و. زړه یې چې غوښتل په سره غرمه راغله، زړه یې چې غوښتل په سره غرمه راغله، مړه و که زمدي رقیبان چیرته و. او درد دی چې لوټله خزانه د مخ، تا د تورو زلفو ماران. استاد فلکناس ته د درس په دې شعرونو سره بلنه ورکوم چې غزل ورته ووایي او خپلو د چې کوم دلته ملګري دي هغو شکریه ادا کړي، هغو سره د خپل مینې اظهار وکړي. تراب صاحب غم دې جوړ کړه. له ټولو نه اول خو زه د ټولو ملګرو شکریه ادا کوم. ټولو ملګرو ته پته ده چې زه شاعر نه یم، غزل زه نه څه لیکلی. موږ د غزل ویونکي یو، غزل وایو. ما سره خو خپل څه کلام شته نه ده، زه د بهلول صاحب کلام نه به ګورو څه به درته ووایو، ځکه چې د ملګرو خواهش ته خیر د ترنم به بیا باد چې کوو. چېرته د بهلول صاحب څو شعرونه به درته عرض کړه، ځکه چې زه خپله شاعر نه یم. بهرحال چې د کوم تاسې به اورېدلی وي دا شاعر، زه وایم چې جانه پېچانه د ما ویلې ده چې د کوم په بېننګي نه خفه کېږي، دا پښتون به بیا بیخي نه خفه کېږي. چې د کوم په بېننګي نه خفه کېږي، دا پښتون به بیا بیخي نه خفه کېږي. او چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی، چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی، چې زما په غریبي نه خفه کېږي. چې دا څنګه زما یار غریب نواز دی، چې زما په غریبي نه خفه کېږي. او زما قبر خدایه زړه کې د یار جوړ کړي، زما قبر خدایه زړه کې د یار جوړ کړي، چې له ما په زندګي نه خفه کېږي. او چې خوشحال ترېنه مخلوق په ژوندون نه وي، چې خوشحال ترېنه مخلوق په ژوندون نه وي، څوک د هغو په مرګي نه خفه کېږي. او ستا د حسن د زور 2 ورځې خوښي ده، ستا د حسن د زور 2 ورځې خوښي ده، زما عشق په کمزوري نه خفه کېږي.